پاغه آشنا تلویزیون د نن شپې مهم راپورونه د هدفي وژنو او تاوتریخوالي تر شا د طالبانو د لاسترلودنې په تړاو د کورنیو چارو د وزیر او د ولسمشر لومړي مرستیال امرالله صالح وروستۍ څرګندونې او د خلکو اندېښنې در اورو. د امریکا جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ یو ځل بیا څو کسان عفو کړل. په دې تړاو پراخ غبرګونونه ښودل شوي چې مهم ټکي به یې په رپورټ کې وګورئ. او دا چې امریکایان په خوندي ډول د کرسمس د لمانځنو څه ډول لارې چارې لټوي دا به هم په بل په زړه پورې رپورټ کې تاسو ته وړاندې شي. هیله ده تر پایه سره اوسئ. قدرمنو لیدونکو سلام، نن چهارشنبه ده، د مرغومي څلورمه او د 2020 کال د دسمبر 23مه. زه خایسته سعادت لامیم. د تل په شان په خپرونه کې زما همکاران د شریکولو لپاره مهم مسایل لري. د وروستیو هدفي وژنو په تړاو د کابل نه رپورټ ولرو، خو دلته به زما همکار برېښنا مرخیل د ټرمپ په لاس د امریکا د کانګرس تصویب شوی کلنۍ دفاعي بودیجې د ویتو پر څرنګوالي رڼا واچوي. زما همکار سمیع الله جلالزی د جمهور رئیس ټرمپ لخوا د افو شویو کسانو نوی لست رابرسیره کوي. د خپلو همکارانو نه مننه کوم، موږ سره مل اوسئ. د خبرونې لومړی مطلب راخلم. د ولسمشر لومړی مرستیال امرالله صالح وایي چې د طالبانو مرستیال ملا برادر په کراچۍ کې د پاکستان په دولتي روغتون کې ټپي طالب جنګیالیو نه لیدنه کړې ده او یو روزنیز ځای ته د طالبانو د مورال لوړولو دپاره ورغلی. په همدې حال کې د کورنیو چارو وزیر وایي چې په دې وروستیو کې د هدفي وژنو تر شا د طالبانو لاس دی. په دې اړه به اول د رحیم ګل څاروان رپورټ وګورو. مهرباني. تر رسمي ناست اور هاخوا د ملا عبدالغنی برادر لیدنو کتنو ته بل اخر د افغان حکومت یو لوړ پړی چارواکي خبرګونو خود. دا خبرګون د ولسمشر لومړي مرستیال امرالله صالح خودلی. صالح په خپل ټوټر پاڼه لیکلی چې ملا برادر په کراچۍ کې درې کار وکړل. په پاکستانی حکومتي روغتون کې ټپي طالب جنگیالی ولیدل چې هلته بیویزی تداوی کیږي. دوهم یو ورځنی ځای ته د خپلو جنگیالیو د تشویق لپاره ورغی او دریم دا چې د پاکستان له حکومت مننه وکړه شي له طالبانو سخاوتمندانه ملاتړ کوي. د طالبانو ویان زبی الله مجاهد په خپل ټویټر لیکلی چې ملا برادر په پاکستان کې د افغان مهاجرینو له ناروغانو عیادت کړی دی. د ولسمشر لومړی مرستیال دا هم وایي چې د سولې په خبرو کې له ارزښتونو نه تیریږي. صلح سر ارزش ها میچرخه. اگر ما ارزش ها را سرش پا بمانیم فردا صلح میاد. ارزشی که ما سر از او پا نمیمانیم به هر قیمت که باشه. گلدن رول ما چی است؟ خط طلایی ما چی است؟ زیامت باید ملت تعیین کنه. در سرګندونې په داسې حال کې کیږي چې د کورنیو چارو وزیر مسعود اندراوی طالبان د هدفي وژنو تر شا بولي او وایي طالبان د دې تورونو تر شا دي، خو طالبانو بیا په ځینو مواردو کې لاس لرل رد کړي دي. هغوی فکر کوي چې پترور او د هر چا او د هر منصب لرونکي په وژلو د خلکو ذهنونه مخشوش کړي او له دې لاره په سوله کې لاسته راوړنه ولري. اندرابي وایي په کابل کې د هدفي وژنو د مخنیوي لپاره ملي امنیت سره یو پروګرام ترتیب کړی دی. وروستیو هدفي وژنو یو شمېر مدني او بشري حقونو فعالان اندېښمن کړي دي چې په دوی کې د بشري حقونو خپلواک کمیسون هم شامل دی. د ناامنۍ په پراخېدو او د جګړې په دوام بشري حقونو فعالانو ته وضعیت ورځ په ورځ سختېږي. بشري حقوق او د فعالانو ځانونه تر ګواښ لاندې دي. د ولسمشر دوهم مرستیال بیا وایي چې ډیموکراسي تر ګواښ او هدف لاندې ده. د افغانستان دشمنانو د ډیموکراسۍ زړه د قانون حاکمیت انتخابات د بیان ازادي او بشري حقونه تر نښې لاندې نیولي دي. وروستیو نامنیو د کابل ښاریان هم زیات اندېښمن کړي دي. دا ښاریان وایي چې هر سهار د نامنیو هدفي وژنو او د چسپکي ماینونو په چاودنو پیلوي. خلک ته ډېر زیات ستونزه ده ژوند کولو کې، ډېر زیات ورته ستونزه ده. نشي کولی چې په ارامه ژوند وکړي، په ارامه درس ووایي یا په ارامه خپل وظیفې ته لاړ شي. د یوې لنډې موندنې په اساس په وروستیو څو ورځو کې تر 15 زیات کسان په کابل ښار کې په هدفي وژنو یا په چاودنو کې وژل شوي. د هدفي وژنو دا لړۍ لا روانه ده او نن مازدیګر هم یوه مدني فعاله په کاپیسا ولایت کې وژل شوې ده. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.
بل پلو مدني فعالان وای چې حکومت باید د یوسف رشید د وژنې په تړاو جدي پلټنې پیل کړي. رشید یو فعال شخص و او وژنې ټول فعالان سخت اندېښمن کړي. نن ډاکټر عبدالله هم د ښاغلي رشید کور ته د غم شریکۍ دپاره ورغلی و او کورنۍ ته یې تسلیت وړاندې کړ. واشنگتن پوست هم د انسان وژونکو په کابل کې د افغان دیموکراسۍ یو بل غږ خاموشه کړ تر عنوان لاندې یو مطلب نشر کړ چې اشاره یې د افغانستان د آزادو او عادلانه انتخاباتو د بنسټ اجرایوي مشر یوسف رشید و. واشنگتن پوست د افغان چارواکو په حواله ښاغلی رشید د افغانستان د دیموکراسۍ دپاره یو مهم غږ بللی چې تل به یې خلک په نرمه ژبه هڅول چې د خپل هیواد راتلونکی په خپله وټاکي. د ټاکنو د ملاتړ نړیوالې ډلې هم د افغان حکومت څخه غوښتي چې د فیفا د مشر یوسف رشید د وژنې پیښه وڅېړي او عاملین یې د قانون منګولو ته ور وسپاري. ډېرې په وطن کې خرابۍ نارامۍ خبرې به وو، تشویش کې به وو، او دا به هر وخت یادوله چې دا وطن دې موږ خدای آرام په قرار کړي و خلک آرام خپل کورو کې ژوند وکړي، جنگ نه وي، جدل نه وي، دا د دوی هدف و. نو هغه په ولسواکۍ باور درلود، غوښتل چې خلک خپله رایه باندې خپل سرنوشت وټاکي او په مستقیمه رایه باندې، شفافه رایه باندې یو ښه نظام ولرو تر څو ولس ته او هېواد ته هغوی پاسوکو ځواب ویونکي واوسېږي. بناءً موږ د افغان حکومت څخه او نړیوالو څخه غواړو که چیرې دوی غواړي چې په افغانستان کې ولسواکۍ یا ډیموکراسۍ وګټي، نو زموږ یو ورور یوسف رشید د قاتلینو نیولو کې دی باید هڅه وکړي، جدي ګامونه دی پورته کړي. لکه څنګه چې تاسو واورېدل، په افغانستان کې ناامنیو او هدفي وژنو ګڼ شمېر افغانان اندېښمن کړي. په تېره بیا په افغان ژورنالستانو هم بریدونه د افغانستان په لویو او لرې پرتو سیمو کې ښځینه خبریالانې سختې ناراحته کړي. په ننګرهار کې خبریاله او د ښځو د حقونو فعاله فاطمه سبا وایي چې په ملالې میوند د برید وروسته اکثریت خبریالانې د کورنۍ لخوا تر فشار لاندې دي چې نور د خپلو دندو ته ادامه نه ورکوي. میرمن سبا په ننګرهار کې د ښځینه خبریالانو د ستونزو په هکله زموږ د همکارې رڼا نورستانۍ سره خبرې کړې دي چې په ګډه به یې واورو. په دې وروستیو کې تاسو پوهیږئ چې ژورنالستان د مختلفو ډلو لخوا نه وژل کېږي. ستاسو له نظره څه فکر کوئ چې د دغو وژلو اصلي موخه څه دی، یا د دغو ډلو اصلي موخه څه دی، ولې ژورنالستان هدف ګرځوي؟ البته دغه پښتنه زه له حکومت څخه لرم که نه، چې ولې ژورنالستان په هدفي وژنو کې پنخه کېږي. زما په اند ژورنالستان چې دي هغوی تل حقیقت بیانوي، یعنې د ولس ستونزې چې دي هغه چارواکو ته رسوي، او د چارواکو هغه جنایتونه چې دي هغه خلکو ته یعنې ښکاره کوي. خو چې په دې وروستیو کې چې زه ګورو د ژورنالستانو یعنې هدف کېدل، دا په دې معنا ده چې په وروستیو کې په دوحه کې د سولې خبرې روانې دي، او ټول یعنې رسنۍ او ژورنالستان خپل هغه رپورټونه د سولې په اړوند په رپورټونو باندې هغوی تمرکز کړي دي، ځکه خلکو ته د هغه وسلوالو ډلې هغه جنایتونه ښکاره کوي چې دوی سوله نه غواړي، خو افغانان چې په هر قیمت وڅي هغوی سوله غواړي، او دا یې خلکو ته ښکاره کړي، دنیا ته یې ښکاره کړي چې افغانان او افغان حکومت چې دی سوله غواړي. په ننګرهار کې ستاسو هم مسلکه ملاله میوند باندې برید وشوه، چې یا دا چې ته پخپله په رسنۍ کې کار کوي لکه د ملاله میوند غوندې، د هغې وژنه څومره ستاسو په روحیه باندې او نورو ښځو باندې تاثیر یا اغیزه لرلی شي؟ البته زما په روحیه باندې ډېر تاثیر کوي. زه خو خپلم شخصا په هر حالت کې چې وځي، زما یوازینی هدف دا دی چې باید خلکو حداقل د یو انسان فکر ته موږ تغییر ورکړو، یعنی مثبت بدلون پکې راوړو. دا ډېره خبره ده، خو دلته د نورو کورنۍ مسله ده. اوس که موږ مخکې له ملالې میوند څخه دوی مخالفت کول، خو اوس د دوی مخالفتونه نور لا هم ډېر شوي دي، ځکه په ملاله باندې چې کله برید شو دوی وایي چې یعنې که پرون په ملاله وشوه سبا په تا دغه برید کېږي. نو د کورنۍ لخوا ډېر تهدیدونه، یعنې دوی نه غواړي چې موږ باید کار ته لاړ شو. خو زه شخصا خپله حتمر هر انسان په خپل ځان ډارېږي، خو زه دغه افتخار ګڼم چې کله د هېواد لپاره شهیده شمه. خو زما غوښتنه دا ده چې باید
زه شهید نشم، ځکه که شهید شم یا یو ځای زما په نوم شي یا د خاورې لاندې شم، باید همیشه ژوندي اوسو چې د خپل خلکو د خپل هیواد لپاره او د نړۍ هر انسان لپاره خدمت وکړو. خو دغه یې ډېر منفي اغېزه په موږ ټول خلکو باندې کړې. فاطمه جانې، په ننګرهار کې د خبریالانو د امنیت په ټینګښت کې د حکومت کړنې تاسو څنګه بولئ؟ البته عموما په نگران کې باندې یاد عموما دغه ستونزه په ټول افغانستان کې موجود ده، لکه څرنګه چې برېټانیا کې یو ریسرچ وشو چې هغه کې افغانستان د ژورنالستان لپاره خطرناک ترین ځای وبلل شو. نو تاسو خپله فکر وکړئ چې عموما ټول افغانستان کې خلک چې دي له حکومت څخه ناراض شوي دي، ځکه هر پیښه چې رامنځته کیږي دغه وروستۍ پیښه به یادوو، لکه څرنګه چې په هلمند کې په ازادي راډیو یو کارمند باندې برید وشو، په کابل کې دوه کارمندان ژورنالستان چې یماس یوش او فردین امینی، او دغه ملاله باندې چې مې کومه برید شو، تر اوسه پورې کله چې عاملین نیول کیږي خلکو ته نه ښکاره کیږي. نو همدا ده چې خلک له حکومت څخه واټن اخلي، او دوی له حکومت څخه دا امید نه لري چې دوی کله چې یو داسې یو پیښه رامنځته شي دوی عملي اقدام وکړي. خو زه له حکومت څخه دا غواړم چې کله په ژورنالستانو باندې دغه عمله کیږي، باید دوی راښکاره سي، خلکو ته قناعت ورکړي، وضاحت ورکړي چې دغه کم ډلې کړي او څه لپاره یې کړي دي. او په عام موږ باید ټول ملامتیا په حکومت وانچو. دلته چې کوم رسنۍ دي، د هغوی هغه اداري رئیسان چې کوم دي، هغوی باید د خپلې ژورنالستانو خبریالانو لپاره دومره استفاده نه وکړي چې خپل ریپورټ پرې جوړ کړي، خپل کار وکړي، او نور د دوی امنیت لپاره هیڅ ونه کړي. دوی هم دلته ملامت دي، دوی باید خپل د هغه کوم کارمندان چې دوی امنیت وساتي. افغانستان او نړۍ په اړه تازه خبرونه، سیاسي تحولات او وړاندې څېړنې، د پیښو کره کتنه او ژوره څېړنه، د امریکا غږ آشنا تلویزیون د تازه خبرونو او جامع راپورونو موثقه منبع. مننه چې تر اوسه د امریکا غږ آشنا تلویزیون سره مل یاست. د امریکا جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ پرون مخکې له دې چې د کرسمس رخصتۍ لپاره فلوریدا ایالت ته لاړ شي، د 240 میلیارد ډالرو هغه کلنۍ دفاعي بودیجه ویټو کړه چې د امریکا کانګرس تصویب کړې وه. په دې اړه نور تفصیل د برېښنا عمر خیل نه اخلم چې د کانګرس د ماڼۍ له مخې په خبرونه کې راسره مل ده. برېښنا جانې ستړی مشي، د ولسمشر ټرمپ لخوا د امریکا د کلنۍ بودیجې د ویټو دلیل په اصل کې څه وو او پایلې به یې څه وي ستاسو په نظر؟ پایسته جان سلامونه تاسو ته او درنو لیدونکو ته. ولسمشر ډونالډ ټرمپ ویلي چې دغه دفاعي بودجه ځکه ویټو کړه چې پکې د هیواد د ملي امنیت لپاره مهم اقدامات شامل نه وو. ولسمشر د اساسو مجلس غړو ته په یو پیغام کې ویلي چې دا لایحه د چین او روسیې لپاره یو ډالۍ ده، خو په دې اړه نور جزئیات نه دی ورکړي. ولسمشر ټرمپ په دغه بودجه کې له هغو شرطونو سره هم مخالفت ښودلی چې له افغانستان او جرمنی نه د امریکایي ځواکونو د ایستلو په اړه د ولسمشر صلاحیتونه کموي. دا دوه غبرګې لایحې دي چې پکې د حکومتي ادارو د تمویل او دفاعي بودجې تر څنګ کورونا له امله د اقتصادي اغیزو په وړاندې هم د مبارزې لپاره عامو امریکایانو سره مالی مرستې شاملې وې. که چیرې ولسمشر دا لایحه لاسلیک نه کړي، ښایي د امریکا د حکومت د ځینو برخو د بندېدو سبب هم شي. ټاکل شوې ده چې د امریکا د استازو او سنا مجلسونه به د راتلونکې اونۍ دوشنبې او سه شنبې په ورځو د ولسمشر ټرمپ د ویټو د ردولو په اړه غونډه وکړي. کانګرس ښایي په دې لایحو کې تعدیل راولي او بیرته یې ولسمشر ته د توشیح لپاره واستوي. که ولسمشر ټرمپ دغه لایحه بیا هم رد کړي، د امریکا کانګرس کولی شي چې د دوو دریو برخې غړو د کانګرس هغه بیا تصویب کړي او لایحه په خپله توشیح کړي او بیرته یې په قانون واړوي. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ یې وی ویډیو کې چې په ټویټر خبره کړې، کانګرس یې ګواښلی که چیرې د کرونا ویروس د وبا د اقتصادي اغیزو په وړاندې د مبارزې لپاره د مالی مرستو او د حکومت د لګښتونو د بودجې لایحه تعدیل نشي، هغه به دغه لایحه لاسلیک نه کړي. زه له کانګرس څخه غوښتنه کوم چې دا مصوبه تعدیل کړي او دا په مسخره ډول لږ پیسې 600 ډالره د هرې کورنۍ په سر 2000 یا 4000 ډالرو ته زیاتې کړي.
زه له کانګرس څخه دا غوښتنه هم کوم چې سمدلاسه له دې لایحه څخه غیر ضروري مواد لري کړي او ماته یو مناسب لایحه راوستوي. که نن راتلونکی حکومت به دا لایحه لاسلیک کړي ښایي هغه حکومت به هم زما وي. د امریکا منتخب ولسمشر جو بایدن د هغو کورنیو سره خواخوږي څرګنده کړې ده چې د کورونا ویروس له امله اقتصاد ته تاوان رسیدلی. د راتلونکي کال په پیل کې به زه کانګرس ته خپل پلانونه وړاندې کړم چې پکې به د واکسین د بشپړې توزیع لپاره ډېرو مرستو ته اړتیا وي. موږ به د ښوونځیو په پرانیستلو، د پولیسو او د اطفایې تمویل ته اړتیا ولرو. د میلیونونو کورنیو سره چې کمزوره اقتصاد لري او په دسترخوان باندې خواړه نشي برابرولی مرسته وکړو. بلخوا بریتانوی چارواکو د کورونا ویروس د یوې نوې بڼې د خپرېدو د اعلان سره هم مهاله په لندن او ځینې نورو ښارونو کې یو لړ تازه بندیزونه اعلان کړل چې له امله یې ټوله اروپا کې ویره او ګډوډي رامنځته شوې ده. ما ځان مخکې هم معاینه کړی و، اوس مې بیا ځان معاینه کړ. دوه ماسکونه مې اچولي دي او د خلکو سره فاصله هم مراتوم. دا زما اول وار دی چې د کووید په وخت کې سفر کوم، نو عجیبه احساس لرم. په زرګونه لارې چلوونکي د څو ورځو راهیسې د برېټانیا او فرانسې ترمنځ بندر کې د لګول شویو محدودیتونو له امله بند پاتې دي. دا زما د ژوند تر ټولو بد کریسمس دی. فکر کوم سږ کال کریسمس به د لومړي ځل لپاره د نورو سره په سړک باندې تیر کړم. د بایو انتیک شرکت وایي ډېر امکان لري چې د کورونا ویروس په ضد د دې شرکت د خوا جوړ شوی واکسین په برېټانیا کې د دې ویروس د نوې خپرې شوې بڼې په ضد هم اغېزمن وي. موږ نه پوهیږو چې دا واکسین به د کرونا وایروس د نوې بڼې په وړاندې هم مؤثره وي. خو له ساینسي پلوه ډېر امکان لري چې د کرونا وایروس پر ضد جوړ شوی واکسین به د دې وایروس د نوې بڼې د له منځه وړلو لپاره هم اغېزمن وي. د بایو انتیک شرکت وایي د کرونا وایروس د نوې بڼې په ضد واکسین د جوړولو لپاره ازموینې روانې دي او په راتلونکو دوه اونیو کې به معلومه شي چې اغېزه یې څومره ده. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن. بل پلو د اروپایي کمیسیون مشر نن ویل چې بل اخره د اروپایي اتحادیې څخه د برتانیې د وتلو تړون ترسره شو. د برتانیې او د اروپایي اتحادیې مرکچیان شپه او ورځ په دې کار وکړ تر څو په تړون کې د سوداګرۍ د ډګر مهم جزئیات هم نهایي کړای شي چې ټاکل شوی د دواړو خواوو ترمنځ اقتصادي ګډوډیو مخه هم ونیسي. پرون د دواړو خواوو مرکچیانو تر خبرو اترو وروسته د سوداګریزو معاملو لپاره د سلهاو اسنادونو په کتو د قانوني لارو چارو متن نهایي کړ چې د اروپایي اتحادیې څخه د برتانیې د وتلو او د راتلونکو اړیکو د لارې نقشه هم تعینوي او اوس تر دې وړاندې برتانیا او اروپایي ټولنه دواړه باید په موافقتنامې باندې رای ورکړي. بل پلو د امریکا جمهور رئیس ډانلډ ټرمپ یو ځل بیا څو کسان عفو کړل. ښاغلی ټرمپ د چهارشنبې په ورځ د خپل کمپاین پخوانی مسؤول پال مانافورد او پخوانی سلاکار راجر سټون چې په ټاکنو کې د روسیې د لاسوهنې د تحقیقاتو په نتیجه کې محکوم ګڼل شوي وو وبخل. د خبر نور جزئیات په خپل همکار سیمې ولا جلالزی صاحب څخه واخلم چې همدا اوس پروګرام سره مل دی. جلالزی صاحب، ستړي مشه، په مجموع کې څومره کسان عفو شوي دي او دغه کسان څوک څوک دي؟ مهرباني. کاسته جانې سلامونه تاسو ته. لکه څنګه چې د جمهور رئیس ډانلډ ټرمپ د حکومت پای یعنی د جنوري شلم را لګې کیږي، ښاغلی ټرمپ په تیرو دوه ورځو کې یو شمېر اته پلسګونه کسان عفو کړي دي. دا کسان د داخلي حلقې په خوانی همکاران او یو شمېر د ګوند متحدین دي. په دغو کسانو کې چې اکثریت یې په 2014 کال کې د امریکا د جمهوري ریاست د انتخاباتو د کمپاینونو په تړاو له روسیې سره د روابطو په اساس تورن شوي وو، د جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ لخوا آزاد شوي دي. ښاغلی ټرمپ پرون د چهارشنبې په ورځ شپږویشت کسان وبخل او له هغې یوه ورځ مخکې د سهشنبې په ورځ پنځلس نور کسان وبخل چې زیاتره یې د ده نږدې پخواني همکاران وو. په دغو عفو شویو کسانو کې یو شمېر مشهور کسان هم دي چې په هغو کې یو د ده د کمپاین پخوانی مسؤول یا منیجر پال مانافورد، همدارنګه د امریکا د ملي امنیت پخوانی سلاحکار مایکل فلین او د سپینې ماڼۍ مشاور هم چې راجر سټون دی عفو شوي دي. جمهور رئیس ترامپ همدارنګه د املاکو او تعمیراتو کاروباری چارلس کوشنر چې د ده د زوم جارد کوشنر پلار دی په بشپړ ډول عفو کړ. دا په دوه ورځو کې دویم ځل و چې ترامپ د عفو فرمان صادر کړ. دا اعلان فلوریدا ته له رسیدو وروسته وشو. الیس، دا بشپړ عفو ده، دا فرمان لاسلیک شو، دا واخله، ښایي ته یې در سره وساتې.
په مجموع کې ترامپ د چهارشنبې په ورځ شپږویشتو کسانو ته عفو وکړه او د درېو نورو کسانو د قید موده یې کمه او یا هم په بشپړ ډول له منځه یوړه. What is interesting about هغه څه چې د جمهور رئیس ترامپ لخوا د وروستیو عفو شوو کسانو په اړه په زړه پورې دي، هغه دا دي چې اکثریت پکې داسې کسان ول چې له ولسمشر سره یا شخصي او یا سیاسي اړیکې درلودلې. د مثال په توګه موږ ولیدل چې د روسیې په تحقیقاتو کې دوه تورن کسان وبخل شول. موږ همدارنګه ولیدل چې د کانګرس دوه پخواني غړي چې د ده مشهور ملاتړي وو هم بخل کیږي. په داسې حال کې چې د جنوري په شلمه نیټه د خپل حکومت پای ته نږدې کېږي، ترامپ د 2018 کال د جمهوري ریاست د کمپاین پر مهال د روسیې د مداخلې په اړه د ځانګړي څېړونکي رابرټ مولر په تحقیقاتو کې څلورو مهمو اشخاصو ته بشپړه عفو وکړه. د منفورد او سټون تر څنګ ترامپ همدارنګه د ملي امنیت پخوانی سلاحکار مایکل فلین او پخوانی سلاحکار جورج پاپاډاپولس ته هم عفو وکړه. او یا کلن مانفورد د ترامپ په داخلي حلقه کې لومړی کس و چې د مولر د تحقیقاتو په نتیجه کې تورن شو. هغه په یوه اعلامیه کې چې د هغه د مدافع وکیل لخوا خپره شوې له ولسمشر ترامپ نه مننه کړې ده. ښاغلی جمهور رئیس، زما کورنۍ او زه په بشپړه توازو له تاسې نه مننه کوم چې ومو بخلم. کلمات په بشپړ ډول دانشي بیانولی چې موږ څومره خوشحاله یو. ستون د 2019 کال په نومبر کې د واشنگتن یو قضایي هیئت او کانګرس غړو ته د درواغو د ویلو او د 2018 کال په ټاکنو کې د روسیې د مداخلې په اړه د تحقیقاتو له امله مجرم وګڼل شو. د هغو عفو شویو کسانو په ډله کې چې د سه شنبې په ورځ وبخل شول، څلور د حکومت هغه پخواني قراردادیان هم شامل دي چې په 2008 کال کې په بغداد کې په ډله ییزه وژنه کې تورن وګڼل شول. په پیښه کې څه باندې لس ملکي عراقیان ووژل شول. دې پیښې د جګړې په زوم کې د شخصي امنیتي ساتونکو د کارولو په اړه نړیوال غبرګونونه راوپارول. سمیع الله جلالزی، د امریکا غږ. د دې ترڅنګ کرونا ویروس امریکایان مجبور کړي چې په خوندي ډول د کرسمس د لمانځلو لپاره په نوښت ولاړې لارې چارې ولټوي. په دې رپورټ کې به تاسو ووینئ چې د کووید سره اوس د نوي عیسوي کال د لمانځلو روحیه څنګه ښکاري. د تلویزیون پخوانی پروډوسر مایکل بیکر کووید 19 ته اجازه ورنه کړه چې د سخت کال د سټیج پر سر د کرسمس د وینندارې له جوړولو منع کړي. هغه هر څه داسې برابر کړ چې په یوه وخت کې به یوازې دوه کسان په ژوندۍ بڼه په سټیج ننداره وړاندې کوي او پاتې به د انیمیشن په شکل وي. دا ټول شیان د انیمیشن په شکل جوړ شوي دي او د ډیټ په سیستمونو کې سره یوځای شوي دي. فکر وکړئ چې موږ په دې بڼه د نندارې په جوړولو سره د لرګیو د نه کارولو له امله سږ کال څومره سپما وکړه. د ورجینیا په الکساندریا کې به د دغه نندارې د لیدو لپاره په یوه وخت کې یوازې شپږ څلوېښت کسانو ته اجازه ورکړل شي او هغوی ټول باید ماسک ولري. په داسې حال کې چې په سرپټې ځای کې د خطر احتمال وي، کارن تولسک او د هغې شپه کلن زوی وایي چې هغوی باید د خوندیتوب قوانینو ته درناوی وکړي. دا ډیره مهمه ده چې دا ډول شیان وړاندې کوي چیرته چې موږ کولی شو ولاړ شو او په خوندي شکل د رخصتیو په پروګرامونو کې برخه واخلو. کرونا ویروس د دې لامل شو چې سیمې چارواکي د څراغانو بیړیو د پریډ په شان یو شمیر سنتي جشنونه او پروګرامونه لغوه کړي. د کرسمس د څراغانی ونې د سخت کال پروګرام په مجازي ډول ترسره شو، خو ګڼ شمېر آنلاین پروګرامونه چې اکثریت یې د ماشومانو تعلیم او تربیې ته ځانګړي شوي په بریالي ډول د رخصتیو روحیه ژوندۍ ساتلې ده. د دې پروګرام هدف له هغو کسانو لکه ستاسو کورنۍ چې تاسو ورسره یو ځای قرنطین کې یاست باندې تمرکز کوي او همدارنګه دا چې څنګه پخواني یادونه له موږ سره مرسته کوي چې د کرسمس د تیرو یادونو په تازه کولو سره زموږ وخت خوشحاله تیر شي. کرسمس به له خاصو سندرو او موزیک پرته نه وي، خو هنرمندان او هغه کسان چې خپل پروګرامونه تنظیموي مجبور دي چې په آزاده فضا کې د پروګرامونو له جوړولو سره ځان بلد کړي. په نورمال حالت کې هیڅوک په سړه هوا کې کنسرت نه جوړوي. موږ به اړ نه شو چې څوکۍ، بخارۍ او د ګرم حرارت تولیدونکي څراغونه واخلو. په تیرو شپږو میاشتو کې 1500 کسانو په دې ځای کې د موسیقي په څلوېښتو کلاسیکو کنسرتونو کې چې د ټولنیز واټن قواعد هم وضع شوي وو ګډون کړی دی. سمیع الله جلالزی، د امریکا غږ.
بل پلو د افغانستان د ورزشي ادارو مسولین په 2020 کال کې د کورونا وایروس د وبا له امله د سلګونو کورنۍ او بهرنیو سیالیو د ځنډیدو خبر ورکوي او وایي چې په دغه کال کې دوی یوازې په کورنۍ کچه د سیالیو په ترسره کولو بریالي شوي. په دې اړه راځي د ټول کال د فعالیتونو رپورت وګورو. ټاکل شوی و چې افغانستان په 2020 کې سلګونه کورنۍ او نړیوالې لوبې وکړي، خو د کورونا وبا خپرېدو دا لوبې وځنډولې. د افغانستان کرکټ بورډ وایي چې په 2020 کال کې د کرکټ شلوریزو نړیوال جام سیالیو په ګډون افغان کرکټ ملي لوبډلې له استرالیا او ایرلند سره هم لوبې ترتیب کړې وې چې د کورونا د وبا له امله وځنډول شوې. خو په 2020 کال کې افغان کرکټ بورډ کوم فعالیتونه درلود؟ چې کله قرنطین پای ته ورسېده، سمدستي د افغانستان د کرکټ بورډ لوري ملي لوبغاړو ته په کابل کې یو میاشتنی تمریناتي کیمپ ترسره شو چې دا تمریناتي کیمپ په بیلابیلو برخو کې و. خو د ویلو ده چې کله قرنطین هم و، لوبغاړي په کورونو کې ول، د افغانستان د کرکټ بورډ د ټرینر لوري ملي لوبغاړو ته برنامه ورکړل شوی و چې هغوی خپل لومړني تمرینات په خپلو کورونو کې ترسره کړي. د تمریناتي کیمپ وروسته بیا موږ سمدستي په کابل کې شپږیزه کرکټ لیګ ترسره کړ چې دا شپږیزه کرکټ لیګ هم د لوبغاړو لپاره ډیر ګټور تمام شو، ځکه چې ډیر وخت کورونو کې ول په میدان کې ولو بدل او لایو لوبي ویل او د دې سرچن کې زمونږ د کرکټ مینوال لپاره دا لوبي ډیره خوي. په افغانستان کې کورونا وبا د کرکټ ترڅنګ پر نورو لوبو هم اغیزې کړي. د افغانستان ملي اولمپیک چارواکي وایي چې ټاکل شوی و پر روان کال کې 1500 شاوخوا کې افغان لوبغاړي بهرنۍ سیالۍ لپاره مختلفو هیوادونو ته لاړ شي، خو د کورونا وبا له امله دا هر څه ځنډول شوی دی. د کورونا وبا ترڅنګ د لوبغالو د جوړولو او پراختیا په برخه کې د بودیجې کموالی نورې هغه ستونزې دي چې په 2020 کې د افغانستان د اولمپیک ملي کمیټه ورسره مخ و. چې د بودیجې په برخه کې ستونزه ډیره زیاته ده. نظر په دونه تعداد د ورزشکارانو دغه کومه بودیجه چې په نظر کې نیول شوې ډیره کمه ده. نور وزارتونه خپل بودیجه په هر کال په مصرف نشي رسولای، مګر د منګ اداره په 15 میاشت کې د بودیجې نه منګه باقی راځو، یعنی منګه بیا امکانات نه لرو چې ورزشکاران ته یا په مرکز کې یا په ولایاتو کې یا په خارجي سیالیو ته زمينه سازي وکړو، غوی ته امکانات برابر کړو ترڅو غوی په جګه سطح سیالیو کې ګډون وکړي. په دې ترتیب سره په خپل د نن د هیواد کې اغوی خارجي سیالیو ته آمادگی ونیسي قرنطین شي، چې دا یو لوی ستونزه ده. په 2013 کال کې د افغانستان په فوټبال فدراسیون کې د خزینه لوبغاړو د جنسي زورونې قضیه چې کورنۍ او بهرنۍ غبرګونونو یې راوپارول او د خزینه لوبغاړو او کورنۍ د جدي اندېښنې لامل شوه، د دوو کلونو په تیرېدو سره تر اوسه بشپړه شوې نه ده. د افغانستان د فوټبال مسولین وایي چې د قضیه په پیل کې د خزینه او د فوټبال بهیر ټکنه کړې وو، خو اوس حالت عادي شوی دی. درسته که یګمدات فوټبال زنان سمه ده چې د خزینه فوټبال لوبه تر یو څه وخت وځنډول شوې. کورنۍ اندېښمن شوې ویل نه کمرغه کلبونو هسه پیل کړي او تمرینات شروع شول. موږ یو ډول اعتماد سازی رامنځته کړه، اوس جونې په خوخي سره تمرینات کوي او هیڅ ستونزه نشته. و وقت روی روحیه بازیکنو خیلی تاثیر منفی گذاشت که تقریبا مو شش مو درگیری مشکلات بودیم که تیم ملی نتونست تمرینات خود ادامه بده. بعد از وخت مو کفو رفتیم چون مو تمرینات خود ادامه دادن نتونسته بودیم، نتیجه مطلوبی که می‌خواستیم دریافت نکردیم و همچنین روی روحیه فامیلا، چون فامیلا دیگه اعتبار نمی‌کرد. و خوشبختانه فعلا که در رأس آقای کارگر قرار دارن و همچنین استادای محترمی که ما داریم دوباره اعتماد سازی کردن بین فامیلا و دوباره فامیلا میتونه اعتبار کنه و دختره خود روان کنه به فوتبال. د افغانستان د لوبو ادارې په 2021 کال کې د کورنۍ او نړیوالو سیالیو لپاره د چمتووالی خبر ورکوي او وایي هڅه کوي چې په دغه کال کې په ټولو بهرني او کورنیو سیالیو کې د افغان لوبغاړو د ګډون لپاره زمینه برابره کړي. هدایت الله نوري د امریکا غږ آشنا تلویزیون کابل. نور نوخه چاره خوندې وسې الله.